بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر کلاس کې مونږ ډیرایویټیو په یو سپیسیفیک پوینټ باندې کتلی و چې که مونږ وغواړو چې په یو پوینټ باندې ډیرایویټیو واخلو نو هغه څرنګه اخیستل شي. هغه لپاره مونږ 4 سټیپ کتلي وو. فرسټ آف آل چې کله هم تاسو ډیرایویټیو اخلو نو یو سمبولیک ویریبل به تاسو سره ډیفاین وي. دویم نمبر سټیپ یو سمبولیک فنکشن به ډیفاین وي. دریم نمبر سټیپ تاسو به د ډیفرنشیشن یوزینګ ډي آی ډبل اف فنکشن اخلی وذ ریسپیکټ ټو سم ډیپینډنټ ویریبل. ا ډیپینډنټ ویریبل چې کوم په ډیفرنشیشن کې استعمالیږي هغه به تاسو سره سمبولیک وي. هغه فنکشن چې کوم په ډیفرنشیشن کې استعمالیږي هغه به تاسو سره سمبولیک وي. او تھرډ نمبر سټیپ دا و چې د دغه نه چې کوم فنکشن راشي یا کوم ایکسپریشن راشي هغه به اګین څه شی کې از ان لاین به تاسو واخلئ نو دغه نه به تاسو سره هغه چې کوم مطلب په یو سپیسیفیک پوینټ باندې ډیرایویټیو دی دا به تاسو سره اچیو شي. نن موږ چې ګورو فار دا خو موږ په سنګل اصل پر چې کوم ډیرایویټیو دا په یو سنګل پوینټ باندې موږ وکړو. فار ایگزامپل که موږ سره ملټي ویریبل ډیرایویټیو تاسو به ملټي ویریټس یا ملټي ویریبل کلکولس په ویلې په دغه کې موږ سره څه شی وي په یو فنکشن کې یا په یو ایکسپریشن کې یې موږ سره په سیم ټایم باندې ناٹ ا سنګل ویریبل ناٹ ا سنګل ډیپینډنټ ویریبل بلکې په دغه کې موږ سره ملټیپل ډیپینډنټ ویریبل دي. دلته به زه تاسو ته جنرالایز ایکسپریشن ولیکم. فار ایگزامپل یو فنکشن دی اف اف ایکس واي از ایکول ټو دا فنکشن دی ساین اف ایکس پلس واي کیوب. اوس دا سالو کېدل غواړي with respect to x comma y نو with respect to x comma y دا موږ سره څه شولو ملټي ویریبل شو. نو ملټي ویریبل یو فنکشن په میټلیب کې چې کله هم تاسو حل کوو نو په یو ټایم کې به د یو ویریبل ته سالو کیږي. نو داسې قسمه ډیرایویټیو اخیستلو ته موږ په میټلیب کې څه یو دغه ته موږ یو پارشل ډیرایویټیو. نو تاسو ته مطلب چې په میټلیب کې هاو ټو ټیک یا هاو ټو فایند پارشل ډیرایویټیو with respect to multiple dependent variable for x, y and so on. For this we need to define symbolic variable. For example sy ms x ما یو symbolic variable x define کړلو. sy ms y for example sy ms z ما فی الحال یو درې symbolic variable define کړل. دا y به زه ریډیفاین کړم غالبا چې کیپیټنټیک ته سمال ده. نو ما دا درې ویریبل ډیفاین کړل. اوس زه غواړم دغه نه بعد همیشه لپاره موږ سره د ډیرایویټیو لپاره 3 سټیپس دي. فرست سټیپ سمبولیک ویریبل ډیفینیشن دی. دا موږ ډیکلیئر ان ډیفاین هم کړل. دغه نه بعد به موږ چې موږ به چې کوم فنکشن ایوالویټ کوو موږ کوم ډیرایویټیو اخلو هغه فنکشن به موږ ډیفاین کوو از ا سمبولیک فنکشن. نو هغه لپاره فار ایگزامپل دلته ما اف ولیکلو یغه نه بعد مو څه ولیکلو ان لاین مو ولیکلو ځکه چې اف دی سمبولیک فنکشن یې موږ سره په میټلیب کې ډیفاین کیږي. چې کوم یو ایکسپریشن وي یغه نه یو فنکشن جوړیږي په څه شي باندې په کیورډ ان لاین او په پیرنتسس کې به هغه فنکشن ولیکي. فار ایگزامپل دلته ما سره ساین اف ایکس ته پلس واي کیرټ کیوب this is to be defined with respect to x and y. Both are dependent x and y. The function is dependent partially on x and partially on y. نو موږ سره یو فنکشن ډیفاین شلو f of xy with respect to x and y we can find different result for this function. دوا سټیپ وشول. دریم سټیپ کې موږ شي کو ډیفرنشیشن اخلو. فار ایگزامپل دلته مو شي ولیکلو der underscore x. For example derivative of the function f of xy with respect to x. دلته به زه ولیکم di double f of xy او دا به زه چې کوم with respect to x چې زه کلکولیټ کوم نو زه به څه ولیکم په دغه کې به زه ولیکم هغه ډیپینډنټ سمبولیک ویریبل x. نو دا به ما سره ډیرایویټیو د دغه راوځي د دغه فنکشن. اوس ګوره په دغه باندې ځان پوه کېدی موږ سره څه شی دا یو سمبولیک فنکشن دی دوزه کې موږ ډیفاین کړلو. دلته یې تاسو کتای شو په f کې دا f موږ سره یو سمبولیک ان لاین فنکشن دی. دغه نه علاوه د x څه شی دا x هم موږ سره یو سمبولیک ویریبل دی. تاسو دلته کتای شو دلته سټیټس ورته لیکلی دی موږ سره یو سمبولیک ویریبل دی ډیفاین شولو. نو کله چې موږ ډیفرنشیشن اخلو د یو سمبولیک فنکشن دغه ډیفرنشیشن with respect to dependent symbolic variable نو دا چون کې پارشل ډیرایویټیو دی دا ډبل ویریبل دی. نو زه اول with respect to x اخلم انټر مکړلو نو ما سره چې کوم د دغه ډیفرنشیشن راغلو with respect to x دا بل پارت چې کوم سره راغلی دا y دی کنسیډر کړلو از ا کانسټنټ. نو موږ سره ډیفرنشیشن اف ساین x دا موږ سره د cos x برابر دی. تاسو کته شو دلته ما سره cos x راغلو. فار ایگزامپل اوندا که زه وغواړم چې زه دغه ډیفرنشیشن with respect to y وکم نو دغه لپاره به زه څه ولیکم div underscore y دا ډیفرنشیشن اف فنکشن f of xy with respect to y. نو زه به دلته ولیکم di double f
f of x, y دا f of x, y دا موږ سره یو سمبولیک شی دی یو فنکشن دی او دا به زه with respect to symbolic variable y اوس چې کوم x دی x is a constant consider شو او چې کوم y دی y یې موږ سره واخیستو is a symbolic dependent variable انټر مو کړلو نو تاسو کتای شو پاور رول په اپلای شولو دا موږ سره څه دی y پاور 3 یا y کیوب دی نو y کیوب نو کیوب څه شولو مخکې راغلو 3 ټایم y پاور 2 ځکه چې پاور should be subtracted by 1 نو تاسو کتای شو چې دا کومې موږ سره differentiation of constant value will be always equal to 1 نو دا موږ سره 1 شولو نو 1 will multiply with this نو the result will be same 1 سو نو دا موږ وکتو چې موږ سره with respect to x او with respect to y موږ differentiate کړلو او داسې قسمه differentiation چې کله ملټي ویریبل او at a time ته د یو سنگل ویریبل د پوره differentiation فاینډ کې دغه موږ چې دغه موږ یو پارشل ویریبل نو پارشل ویریبل پارشل کوم مطلب موږ سره differentiation او موږ وکړلو اوندا په یو بل اگزامپل باندې ګورو فور ایگزامپل مو سره یو فنکشن دی f of x y z f of x y z دا مو سره ډیپند کی په دغه باندې فنکشن برابر دی x پاور 10 ماینس y پاور 2 پلس log of z که زه وغواړم چې زه دا فنکشن ډیفرینشیټ کوم with respect to x with respect to y with respect to z the differentiation will be said partial differentiation یا partial derivative for example first of all we have to define these three variable as a symbolic variable we have already defined these three variable as a symbolic variable secondly we have to define the function is a symbolic function the expression is a symbolic expression for example د موږ سره چې x power 10 نو زه به ولیکم f equal to x power 10 دغه لپاره به زه ولیکم keyword in line دغه نه بعد به کوم x power 10 minus y power 2 plus log of z and the variable will be dependent x the function will be dependent on these three variables x y and z the function is now symbolically defined with respect to x y z we can find the different value for this given function now the third step is to define the function the defined function to be differentiated with respect to x with respect to y and with respect to z so the third step derivative with respect to x DIFF is the function to be used for derivative xyz xyz is the symbolic function and we want to differentiate the given function with respect to symbolic variable x تاسو کتای شو په دغه کې د بقایا چې کوم پارت ته دی کنسیډر کړلو از ا کانسټنټ موږ سره د 1 برابر نو 1 کا ملټیپلای شي نو څه فرق پکې نه راسي نو دلته به زه څه وکم دا اصل کې موږ سره 10x دلته پاور رول په اپلای شولو چې پاور رول په اپلای شو نو پاور ملټیپلای شو 1 ماینس شولو نو دلته ما سره دا راغلو فار ایگزامپل زه د ډیریویټیو د څه شي مطابق خلم زه د ډیریویټیو خلم with respect to y نو دلته DIFF x y or z دا یو symbolic function دی with respect to symbolic variable y if I want to differentiate نو دا موږ سره چې شو په دغه باندې پاور رول اپلای شو نو دا موږ سره لاندې د پاور راغلو ملټیپلای شولو او 1 ته ماینس شو نو موږ سره -2 ټایم y راغله که فار ایگزامپل زه وغواړم چې د ډیریویټیو with respect to z زه کلکولیټ کم نو DIFF f of x, y, z with respect to symbolic variable z نو دلته موږ سره چې وشولو په دغه کومې موږ سره دا فنکشن دی په دغه فنکشن کې په z باندې موږ سره اپلای شول نو log of z د موږ سره برابر دی 1 over z نو موږ وکتلو چې موږ سره په ډیفرنٹ فنکشن یو ډیفرنٹ ویریبل یا مطلب ملټي ویریبل فنکشن with respect to x y z if we want to find their partial derivative so the method is this we have explained very clearly امید دی چې تاسو ته به د کوم پارشل ډیریویټیو دی یا ملټي ویریبل فنکشن په میډلیب کې یا په کلکولس کې موږ سره وي نو دا موږ سره په دا طریقه باندې د دغه ډیریویټیو راوځي امید دی چې تاسو ته به ان شاء الله چې دا ټاپک کلیر شوی داسې چې څومره ملټیپل فنکشن دي صرف فنکشن لیکلو طریقه زده کړئ
پله به ویریبل چې کوم ویریبل سمبولیکلی ډیفاین کې بیا به فنکشن سمبولیکلی ډیفاین کې او بیا with respect to چې کوم ویریبل تاسو ډیفرنشیشن کو ډي آی ډبل اف فنکشن کې بدننه هغه کمپلیټ فنکشن ولیکو چې تاسو ډیفاین کړی ملټي ویریبل په تور باندې او چې د کوم سمبولیک ویریبل مطابق تاسو ډیفرنشیشن اخلي هغه به ورسره ولیکئ with respect to x with respect to y with respect to z and with respect to any symbolic variable depending the function on that. امید ده چې تاسو ته به کلیر ان شاء الله نور به په نیکست کلاس کې وکړو.